السلام علیکم وګو منوارو زین منور شاه تاسو ګوره سماج نیوز وپاکی منیسٹر علی محمد خان ولاړ دی کورونا وایرس را خورشی په ټوله دنیا کې په مردان کې د دې ډېره مننه چې دې مردان ته راغی خپل حلقې کې وګرځېد سٹوری چې کړلو نه معلومات کوو چې تاسو د دې عوام غریب عوام لپاره سر ریلیف هم شته کنه جی السلام علیکم السلام صاحب څنګه تاسو خیر خیر دی طبیعت خیر ټیک ټاک تاسو نن پورا ورځ تیره کړه په حلقه کې وګرځېدې ها جی سپرېګانې مو کړې ټول سٹور مو چې کړلو اندې د علاوه جی غریب په کور کې محصور دی مزدور کار دی دیاړی نشته بچی تیرې ته غواړي بارخ سرکار نه پریږدي د دې لپاره تاسو ریلیف ورکوي جی بسم الله الرحمن الرحیم اللهم صل وسلم وبارک علی سیدنا محمد ما ته سه اطلاع ملو شو چې یوټیلیټی سٹور کې د وړو څخه کمې دي نو پرون خو موږ یوټیلیټی سٹورز کې وګرځېدو پرون نه بلوز لکه ما رابطم دغې د مشرانو سره پاکستان په سطح کړو چې زموږ د علاقه کې د وړو کافی مسله ده نو ډسټرکټ اډمنسټریشن ډی سی صاحب او ای سی صاحب خپل کوشش کوي خو یوټیلیټی سٹور یو بهترین یو نظام دی چې هلته وړو موجود دي نو په دې باندې بلک بوج کم یو د ای سی صاحب زموږ سره دی دی خپل کوشش خو کوي نو هغه الحمدلله د یوټیلیټی سٹور وړو واپس بحال شو نن پکې گرائنڈنگ روان دی نو نن خو بیا ولاړ دی سبا نه بیا سٹارٹ شي بس هغه یو مستقل یو کوشش روان دی و سره د کورونا د خبره تاسو کړو اول خو زه دا درخواست به کوم چې مونږ ټول وړو چې کم څومره واړه دي او ماشومان او زنانه ټول اول خو به د الله نه مونږ توبه تایب کیږو په صحیح مانو کې به توبه بس او استغفار ځکه چې د الله ناراضګي ده ځکه دومره د ژوند ګران شو خانه کعبه حرم شریف دا بند شو دا ته داسې نه لګني چې دا انسان خپل عمل دی دا وبا دا کرونا نه زیات غټه وبا زمونږ د عمل دی که مونږ دا خپل عمل ټیکو الله تعالی به خود د کرونا مرونی به ورکی شي احتیاط په کار دی لکه دا اوس مونږ دا ګلوز چولی دغه چولی خو د دې خبرې څه ګرنټی ده چې د الله امداد زما سره نه دا ګلوز او دا مونږ نشي ساتلی سو پور چې مونږ توبه تایب شي استغفار وکړو د سورې جاسیه تلاوت وکړو او دا غي سره سره خپل حفظانې سه چې کوم اصولونه دي ډیر نږدې کېدل نه ډیر غنه جوړول نه باقی کار د الله پاک دی سو پور چې د خوراک او دغه مسلې دي د تاسو ډیر جنون خبرو وکړه هغه سلسله کې مرکز خپل کردار ادا کوي صوبم کوي مرکز نه 12000 روپے هغه کسان ته ملاويږي څوک چې کوالیفای کوي غریب دی انتهایی غریب دی یا مزدور دی و سره صوبه هم ورکوي خو زه تاسو ته دا هم ویل غواړم چې صرف مونږ په صوبایي او په مرکزی حکومت هم نه ده پرې غیانه کې زه د مرکزی حکومت نماینده ما یا د صوبایي حکومت یو قسم ځکه دوه ځای کې زما د پټې حکومت ته خو مونږ دا کوشش ما کړې دی چې لکه کم چې د خیراتي ادارې دي خې ادارې دي کریډیبل ادارې دي دغه یو عزت یو نوم دی په پوره ملک کې ایسره کوشش کوو ریکوست کوو چې دا چا مخیر کس ته کوو ته وایي چې بوی بالکل ځان م مخ کرا کوو ایسم مکو خاموشه سره چته یو لسو کورو لا شلو کورو لا سلو کورو لا صبر کا نو هغه کې مونږه کوشش کوو چې په سرکاري سطح هم په مرکزی سطح صوبایي سطح او د خیراتي ادارو په سطح باندې مونږه کوشش وکړو وسره وسره زموږ شکر الحمدلله د پښتو معاشره ده او زما دا یقین دی اول خو حکومت لګیا دی خپل کوشش هم کوي خیراتي ادارې هم کوي خو زمونږ ان شاء الله د پښتو معاشره ده مونږ په خپل گاونډ کې یو سړی نهر چریم نه پریدو ان شاء الله جی ایز سه ولر دی مونږ سره یو کړی جی عوام وی چې کوم وړه پټ رکھونو کې راځي هغه ته پلان کې خلک ولاړي ډېر مشکلات دا چې دکاندارانو باندې تقسیم شي هر سړی ته په وخت په وخت وړه ملاویږي جی زه دې جواب در کوم خو ایسی صاحب ته ریکویسټ چې دي چونکه دومره بهترین کردار ما دا کړی دی زاید صاحب تاسو دوه خبرې وکړي جی بسم الله الرحمن الرحیم کشفت دو جابی جمالی حسنت جمی و حسالی و صلو علیه و علی انور شاہ صاحب پریس میڈیا ټول عوام ہوتا او زمون د القی دی عوام ہوتا مفسر مفکرین ہوتا سیاست دانان ہوتا زمون منسٹر صاحب تا ټول ٹیم تا السلام علیکم مونږ خو تاسو چې کوم خبرو کړو دا بالکل ټیک ته جین ونده خو دا څه کار دی چې دا کرایسس چې کوم دی نو دا یو مصنوعي کرایسس راغلی دی دا نه دی زما ایریا چې کوم دا د اتیان ګل میرا لون خور دی هات چې سونه دی هغه چې کوم دی نو هغه 90% زمیدار خلک دی او دا اغوی ځان ل خپل غلمي غصه پیشن غلا دا 10% به ما سر داسي چې ابلې بری او ان شاء الله غې له ما داسې کار کړی دی چې هغه کې مونږ چې کم دی چې کم خلک دي اغوی ته مونږ ویلې دي چې به د چا ضرورت هغه نو اغوی له مونږ یو پوینټ مقرر کړی دی پولیس وکي ولاړي خپوره با قاعده چې کم دی انټریم کیږي او هغه ځکه کې نن چې کم دی زبتا سو ته ویډیو هم در کم چې پاتیانو کې چې کم دی ویډیو شیر شوی دا منیسټر صاحب هم اوریدلې پر زموږ سیکټری صاحب هم اوریدلې ټول تقریبا ګروپونو کې ورکړه چې الته وړو وو وی راشه او خلک نه راته سلويخ 50 به راځي کم دی په هتیانو کې وی دا سلويخ 50 چې کم دی نو زمون ګل مېره کې وی دا چې وړو خو شکر سفیشن دی روان دي کسه کمی به پوره شي
عوام تو درخواست صرف دا دے چی اس کمیم نشتا جی. مہربانی دا اوکے چی بعد یہ سڑی بغریبی اثر بدے وی بورے قیمتی اور تزی اور لس لس بورے علی نے اس قات نے را روان پیو زبان ڈیر سودا مکوے ریکویسٹ تا کو دا وڑو بنن امید بس با امید ببل چی دنیا موجودی پاکستان با موجودی انشاءاللہ او اس قسم کمی ناراضی خو چی کلا یو کس لاڑ چی ڈیر سودا پیو زیو کی نہ غریب سڑی حق ہم زان سر کور تا ویسی بل جی حکومت دا پنج کم ریلیز کی گئی سر انشاءاللہ دا یو سپرے منگا سسٹم شروع کرے دے دل ٹیم کم گجرو گڑے کے ولاڑیو دل ٹی ایم ایز بالکل تعریف کول واڑم گجرو گڑے کے پرون دم نہ سبا جن کے سپرے شے سم گوس شروع کر دا مستقل سلسلہ روانی منگ نن س اس تخبے کے کو او اخوا دا لون خوڑ کے او شیرگڑ کے اس روانہ دا اتیانو کے مو کڑا وس گجرو گڑے کے سبا زمن ارادہ دا پی کے 48 کی قاسمی والو سائٹ تنو صرف عوام تا دا ویل واڑم جرا احتیاط کوے د یری سے خبر نشتا افرات افرے سے خبر نشتا خو احتیاط بکو لکه وس تاسو ګوره نو مونږ وسم تقریبا یو مناسبه ونه کې فاصله یو خپل کې ساتلې ده باقی دا سپریم ریدا مونږ په موقع باندې په گراوند موجود یو زمونږ حکومت هم موجود دی دا حکومتي کسان دی ایسی سیب دی پولیس والا موجود دی زمونږ ډاکټران ټول خپل خو د ټول نه زیات چیزې پر شیټ کوم جی نظر ټول نه زیات چیزو کې پر شیټ کوم زمونږ ډاکټران دی چې ډاکټران په کوم سخت حالاتو کې کار کوي او د عوامو د پاره مېل غواړم چې پرون زه تخبه هسپتال ته لاړم هلته کې باید شینو څه کمی و نو هغه ډاکټر قاسم صاحب دې ما ته ریکویسټ وکړو چې موږ خپل کوشش کوو او ټول ته دغسې خوشحالۍ خبره هم ده چې اول خو د خدای څوک وینټیلیټر ته نه رسي خو د تخبه غونده کې یو وړوکی هسپتال دی د پاکستان په سطحه دومره لوی نه دی درې وینټیلیټرس پکې الحمدلله موجود دي خدای دې ورته څوک مریض نه راولي او ما ته د دغه ویل شو چې را د کټس نشته نغه ما سر ته مور جګړه سره خبر وشو نو ان شاء الله تخبه کې او په مردان کې چې سکه می ابو پورکی یو د ګجر غړی عوام په پرون له سخه غلې کولې اغه د بارجې سره یو زبایت د وایم چې مشکل صورت حال خو دې اغه نه انکار نه دی خو لک صبر نه بکارولو حکومت خپل کوشش کی باقی دا الله افات چره با الله لری کی مون خپل کوشش کو زدا په موقع ولاړ مرغلم زمون ام پی اس اف زمون حکومتي کسانو مولاړ دی ان شاء الله کوشش خپل کو جی او تاسو ډیره شکریا چې تاسو په سخت حالات کې مون سره ولاړ یی کله شروع شي کله مون دغه سره ولاړ یی ټانک یو جی ډېر ډېر مننه جی